یوازی مقامت کوي د نبض ډیر ولا ملم هم دا خبره ده پته ماشي د غزه هنګ چې سدي هغه با د ډار په وسیله لمنځه یوسي دا جلې بد سنه وډار شي ډیر آسان ده ادا ډول خلق د خپل مینې د لاسور کول نه ډاریږي د جلې پورې اړوان داسې څوک شته چې په مړ کې دوی خفه شي سردار قومندان ده داسې چې دا نو هغه کس چې لیلا له خپل ایمان اړولی شي هغه سردار قومندان دی قومندان سردار هغه له لاسه ورکوي ډیر شکر دی هغوی زه نیولم مرسته وکړه قومندانه هغوی غواړي چې ما له خپل دین نه خپل ایمانه واړوي غلی اوسه ما وژغوره قومندانه هغوی ما له خپل ایمان نه خلاصوي ما ته یې درمل راکړل ډېرې سختې مې ولیدي دا څه ښکاري چې زما مغزو کې څوک وي په ما باندې څه کېږي باد خو خلاص شو لیلا نور نو زه تا نه پرېږدم نور نو ژړل نشته د هغوی له ناوړو اعمالو نه دې ډېره لرې بیا یم هغوی زما شانه پرېږدي زما له امله ته هم وژل کېږي سرداره ژوند به هم یو ځای کوو او مړه کېږو به هم یو ځای لیلا دا لاستې ولې ونې شوی کوم څه پکې تللې وروسته یې درته وایم اوس باید له دې ځایه لاړ شو خیر دی داسې یو ځای ته ځو چې هغه شیطانان موږ پیدا نه کړي سرداره ته چیرته یې لیلا مینه مې چا سره چې مینه لرم قومندان سردار سردار مشغوري کار زموږ په خوښه روان دی کورته یوه مغاره ده هغه ډرمنه ده یو څه وخت لپاره هلته ځان پټوو زه ژغورل کېږم کنه سرداره خو ما باور به کړم ما سره راشه ژغورل کېږي سوا شو لیلا حال ته چې د سوالې د لاغه ټول ووایا قومندان زه مشغور له تراغای خو سردار سردار یې وویشته سردار نه لیلا یې وویشتلې ده خو دا اوس هم نه پوهېږي دا ځای مهمه دی د بد خوب د له منځه وړلو وخت دی ټول باید د باندې لاړ شئ غواړم چې دلته ارامي وي سردارا ځان دې وژغوره تا چې څه ویلي وو هغه مه هېروه په مرګ او ژوند به دواړه یو ځای یو زر کوه ځان دې وژغوره زر کوه پاڅېږه زر کوه زر کوه سمه ده ځه لاړه شه قومندان صاحب وای اوره اسنادونه له منځه لاړل قومندان صاحب ستاسو امر اول سوالای کې سر کې اسمانو کیان پیدا کا هغه څوک دی قومندان صاحب خټګار دی
اولس والے کے خلق پیجنی بخط اس کے حرکت کو ان قیدہ ہے دا تا دنوی دندل پارا پلان درکو ہم دارنگا لدین او روستا با تلاگیر سراری کنی سے لدین او روستا غزم امر اسلیال دائیں ہم رپرزے کی گئے قماندان صاحب قماندان صاحب باران اگا تو گورا پوش ندائیں فکر زیلان تا دائیں اتا دا غساخ استل بم کنٹرول اوے امرم پر زائی کی گی تاسی مبات کی گی زبا چل شما ایدری صاحب سامدہ ملاسب زدن ویدان دے زائی پیدا کوا بیا تا بیا یو سامدہ زرکوا براتا دے حساب کول نا دکتے دلشتا باہرا نائی موگا کا داو واش نائی مشه پاته پرې د زکوا سماده و تخت ماته څه موایا خیر دی ماته څه موایا زموږ لاس په خزانه پورته کې خوره هغه هیڅ ملټه وا او تخت دې لاړه ته په هغه چې چیرته لاړه خوره چیرته چې دې هغه ساينې مېلته ولیکا وای بے شرف مہرمنے جلیلا کد دوی مہرمنے ہمیشہ ورتا ماڑا وا تاریخ تے وے قماندان صاحب سڈول چ سڑیا نی دی مہرمنے ہم ہم اصل فساد اڑکی دی بے ایمان مولا تختے دلائی دی دلتا دے سر کیس مانو کیا نوم لیگل شوائی دی دا سڑے پولو سوالے کے خٹکار دی دا ہم امام قماندان صاحب گورم چ ہا پرتی خٹکار دی او کوم بلس خای پاکا کئی زر کوئی زر کوئی زر کوئی زر کوئی هاگا لرگی دا ٹول کئی زر کوئی زر کوئی زر کوئی زر کوئی احمقان غنی مدرے گئی زیلاشی نور راوڑی دلتا با یو دیر لوی ورو لگی گی یو لوی نندارا بطر سرشی دو پایل لپاره زستا موافقه ته پته مایم زیلان چم تو معلومه یی قماندانه اگیرا امر وکي قماندان صاحب ما خام ته باید مراسم پیل شي چم تو والے نس قماندان صاحب هغه سر تیری چې وسم سر زوري کوي او سانو نه مسلمانان کړي هغه ټول هم دا وس را ټول کا تر سو ګوري چې زیلان څنګه د خپل دین نظر دشت دین تر اخلا امر پر زکیږي وس به ګورو چې اسوار ارتا په کوم حالت کې ده سبا وکی او بھائی کی کارا وان دے ڈاڑا او سچے ہر سے زمان بخواہ کی گی ڈیر مقامت نشی کا ولائے زلہ کچھ دا مغارا پیشنم ہوگوئی مو مسیز ہوگوئی بھائی رونو گوری شمان دلتا دن نکی گو باید بیڑا رو گو تو خون باپا سے ویکن ہاں تو سمونگ ما بات پوری آڑا لارے لائلہ دلتا زردشان ما بد دائی
زه تا ولې دلته راوستم سردارا. سردارا سردارا په هوش راشه. ما خوښه زړهشه لاړهشه. نه زه نه ځم، یو ځای ځو سردارا. خیر دی راځه چې له دې ځای نه لاړ شو، دا هېڅ سم ځای نه دی. د هغو ورځې لا نه ما بدل نه دی. قومندان لاره ورکه کړې ده، عسکر همدې ځای ته نه شي راتلی. دا ټپي دی، په هوش نه دی. خدایه زه څه وکړم؟ اندېښنه کولو ته اړتیا نشته عزیزان، زه ستا دښمن نه یم، دواړه د یو دین پیروان یو. هېڅکله نه، زه مسلمانه یم. د دې لپاره چې زه او ته دواړه د یو دین پیروان شو، ته باید دا کفرې کارونه پرېږدې. خاتم شوم لیلا، لاړه شه وتښته. تا اندېښنه مه کوه سرداره، زه تا سره مرسته کوم. مخابره مخابره دې چېرته ده؟ بلوک سره اړیکه نیسم، ستا ملګرو سره اړیکه نیسم. لیلا یو څه وکړه. دا مخابره خرابه شوې ده، دا ماته شوې ده. زه تا ته کسانډه غواړم. پرته له مانه نور هیڅوک تا سره مرسته نشي کولی زیلا. خدایا خیر کړي بیشرفانو. څه وشول لیلا؟ د مغارې شاوخوا سیمې کلا بندې کړي دي. زه سردار سره مرسته نشم کولی. سردار مړ کېږي. هغه له تا سره مرسته کوي. څوک څوک مرسته کوي؟ وخت راغلی چې خپل ارزښتناکه دین له لاسه ورکړي. نوې نړۍ ته په خیر راغلی. داسې ښکاري چې د لیلا کار خلاص شو، اوس به موږ خپل چمتووالی ونیسو. اګیرا کوټه ته شمع پرېږده، پیرادار ودراوه. په سترګو قومندان صاحب. هغوی ما پسې دي، هغوی ما ساري. ما وبخه زیلان، هر څه چې پتا کېږي لامل زه یم. نور نو ختم شو، بل ځل ته دا درمل څوک نشي درکولی زیلان. دې کار ته اجازه نه ورکو. ته لیونی شوی؟ زما کار کې کار مه لره. تا خپل عقل له لاسه ورکړی. که داود پوشي پوهېږي چې ته بوکي بارانه په خوله کې د نیلون ته ور اچوي، د زیلان لپاره ځان تبا کوې. کارتیا شو ځان مې تبا کوم، کارتیا وي ځان مې وژنم. خپل قدرت دې له لاسه ورکړه، وروسته له دې اګیر قومندان دی. ته اوس هم نه یې پوه شوی دا احمقه د دې کار ارزښت لري؟ دلته څه روان دي؟ ها هېڅ اګیر قومندانه. څنګه هېڅ؟ تاسې یو له بل سره جګړه کوئ؟ یوه معمولي خبره قومندانه. قدم دې په احتیاط سره پورته کوه، یو ورځ به خپل ځان دې او ګړنګ لاندې وګورې. تاسې په دې کوټه کې په تمه شئ. سمه ده قومندان صاحب. تاسې هم د باندې لاړ شئ. له دې نه وروسته دا سوارار تا څنګ ته هیڅوک پرته له اجازې نه راځي. متینې راوړه اګیر قومندانه. هغه رزیل چیرته دی؟ ټاپیان چیرته دی؟ کم اقلا دلته دی. ښه دلته دی، تاسې مې ولیدی. ښه دا نوې راغلې. راته وایه ته څه ستونزه لرې؟ ماتینا داسې د ځناورو غوندې مه ګورې کېدای شي چې نور ټاپیان هم پیدا شي. ځای دې باندې لاړ شئ، زر کوئ موږ یوازې پرېږدی. په تا څه شوی دی؟ په تا یې څه کړی دی وروره؟ سازمان موږ ته داسې نه وویلې وروره، یعنې موږ د خپل ازادۍ لپاره د کردانو لپاره غره ته لاړو، خو دوی کردان ډېر ځوروي. ماتینا زه ستا خوندې نه یم وروره، ما مغلی کوه. د دې لپاره چې موږ خپل لمونځ وکړو، د دې لپاره چې خپل دین وساتو، نور نو د زغملو توان نشته.
خلک راته نایلون ته اور اچو اخو زو تختید هغه رازیل ماتین چیرته دای ماتینا هغه باید پوره شچ مونږ ورونه یو سماده کنه زبیا تاسو سره مرسته نشم کولای سماده اورورا هغه مسلمان انجنی چیرته دی به شرفه سرتیره چیرته و تختید زنه پویګم ته باید پوشی به شرفه کنه نو مغزه شیندم به شرفه زنه پویګم کنه روژا نایلون تخلا کی ورکا پکا دل لاس نه لری کا اته هیڅ کار سامنے شکا ولای پریتا پریتا اراموسا یا بدا نایلون استاخلو وسوسه وی یا به وس حالو وای یا به هیڅ کله خپل خلو خلاص نه کی ورستی زله پاره در نه پختنه کوم هاغه خزینه سرتیری چې وس هم د اسلام لی دین نه پیروي کوي هاغه چیرته دی او اتا رہے گا اتا باید حالو وائی بیشرفا اتا باید حالو وائی بیشرفا تا باید حاو کسی نا سر تیرو زائر وکی چیز لانا دینا اپای روی کمی اسا مانا بیشرفا ان دیکھنا مکوائی دا حال وائی اسا با دے حال وائی امتا سین دیکھنا مکوائی سار کس مانو کیان اصلی نومی جو سفل سندائی دا لوی خر ساو دا حاغ دا ورونو جاسوس دا وصلو برخی کیتا خصوص کردائی لاز کالا کیگی چپ خطیزو حوادونو کی دند کوی پینځه کال وړاندې د کارګر په صفت له سوریې نه ترکیې ته راغلی دی سرکس مانوکیان دا سړی د خرګر په نوم مشهور دی خو جوزف ولسن دی چې کار یې سازمان ته وسلې خرڅول دي دا د ګیدړانو هغه مشر دی چې د ادري سره یې اړیکې نیولې دي قمندان صاحب په دې مانا چې دا سړی په سیمه کې د وسلو کاروبار کوي دا څه وایې قمندان صاحب دا کار ساده جلیله لڈلگی مشر سرستا دی پیشن گلوی واخرا ورسی دی گیدنا لمڑای دا واخلا کسانو در تا جامی را وڑی جامی دی بدلی کا بیزایا مگر زا خوابوی سلامون قماندان سای نفرمی علتا دای هم دلتا دای داود قماندان سایب دای امر وکای خبر ته مخ غواک شه ستانه ویدنده کپ یاد دی وی وسماغه خزینه سرتی رشتا چې د اسلام دین نه پیروي کوي ته یاد می د قماندان صاحب دا غوی ځای پیدا شوای دی هغه باید وز ډیر پاره مو وژل شي امرم پر ځای کیږي دا غوی پتا د چنار د کوسا د کور شمیره و وښدا دا کار زر خلاص کا سماده زمنګ مخداد عملګرو زموږ شاګردانو ته چې درس ورکوي هغه دادی هو قماندان صاحب انجینو داود هغه کس دی چې دا ټوله نه په پخو درولې یو ډیر ښه انسان دی استغفر الله ملګرو موږ سره چې کوم مرسته کیږي هغه د خاغلی داود لخوا دی مننه کوم خاغلیا تاسو ټوله ته خراتونکو پته مې دی نورګانو راته خناخ کاری لوره ستاخ کلا باید خکارشی خدای ساتون که دی او گورا جایل انسان داسی بی قل هو الرحمن آمنا به و علیه توکلنا فستعلمون من هو فی ضلال مبین قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا Thank you.
وي کیدای شي چې متین راغلی یې پرته له پوښتنې خلاصه ده کې سمه ده زیم لوری ملا صاحب متین را لیگلی هم ملا صاحب را غلی دی خلاصه که سلامون علیکم پا خیر را غلی ملا صاحب خوش حالا واسی لوری موگی حالا او رو را داتا دی های استا بود دی ها دیره تا لرشا تا غلط زی تر اغلایی نه نه سام زی تر اغلاییم دامی سر کس تر اوڑای رئیس صاحب دلتا یو سون زده داس دی سڑایا دی سڑی دلتا را وڑی دی داس توکی دی زی تا بود جوڑا بون کئیم سوگ میں چند خواہ خیگی ورطا تابوت راوڑم دامی ہم تاتا راوڑم پا دیکھ بس ہم لے آولے دی سیمینہ با زیاؤ رکھ لیگ با دی واسلو قاچ اخبارا جوزیف ویلسن آقا وہ باشنا ہوئی واسلہ دی وہ غرزاوا دا چې ته نه غواړې په هغه تابوت کې دننه شې نو زما پوښتنې ته ځواب راکړه ادریس چیرته دی په چنار لاکوسه کې په یو سل اوویشتمه شمېره کور کې ژوند کوي آفرین دی وسلو سوداګره آفرین تو هوښیار سړی یې زر کوه ګیدړه وسلې ته لاس وړاندې کړه چې تابوت ته شپته نه شي یا وزیاو تابو جوڑا بنکای دی بحرانی ملازمی پیدا که دی واسلو سودا گرتا می هم تابو ڈالی که منتم خبر راو رسی در چی دیپو که دزی شوی دی باغذ آی برید کهو لطه بویه مخکش آی بشرفا بهرانه موګه کا ملګری دې چرته دې بشرفا نشه تک ته دلې بشرفا دې دې ملت هم دومره زوره دل بسنه کوي بشرفا زرکا رازه رازا ده خدای مصیبت رازا رازا واشنم دی رازا ما خوشیگه ملګری دې چیرته دی چیرته دی ها ما مو وژنا هر څه چې وایې زه درته وایم نه بې شرفه ته به په دومره اسانۍ سره ونه وژل شې لومړی زه چې څه غواړم ها خبره کوې زر کوه
زرکوا خیر دی داسې مکوا ما مو وژنه خیر دی خیر دی داسې مکوا خیر دی مکه شه بهر نه ای ماما مکوا ما مو وژنه خیر دی خیر دی ما مو وژنه خیر دی داسې مکوا خیر دی خیر دی داسې مکوا خیر دی ماما وژنه خیر دی مکوا دا وایا به شرفه دلته ته د کوم ډول رسالت لپاره راغلی ها د خدای لپاره ما سره مرسته وکړه دا قاتل دی قاتل دی ماما وژني ما سره مرسته وکړه خیر دی دی الله نو په هغه مردار خپل د ماخله به شرفه رسیلا وایا به شرفه وایا د څه لپاره دلته راغلی ها خیر دی مکوا خیر دی ماما وژنه خیر دی داسې مکوا دلته د ګازو بوی دی بې شرفه دا ستا کار دی د سازمان امر دی دننه څوک دی بې شرفه د سازمانه تښتېدلي نجونې دي سرتېري دي هغوی زردشتي دین قبول نه کړه ما ته یې د وژلو امر وکړه خدای دې تاسو ته خپله سزا درکړي بې شرفانو دیر شکر دی ژوند دی دا ژوند دی دا دی خدای شکر ټول ژوند دی حسنا حسنا هغه خلاص کا امرم پر ځکیږي کومه نسه دلته دیو بلوک لپاره پوره وسلې دي کومندان صاحب دلته هم راکټونه دي به شرف رازیدا خپل سزادي ولیدا هم دا بم یوې زما د خور ځان کې هم تړل شوی و خدای لوی دی عمر افسره تا اندېښنه مه کوه یوه ورځ په دې بمونو سره به خپله له منځه لاړ شي موږ دلته د وسلو یوه لویه ډیپو پیدا کړه ډېر ښه کار دی کړی بهرنی موږک مې پیدا کړ لگ پاتے ہو چاہا غصو بیچارہ انجونے دے گازو پو اسی لواجہ لے فائے زہر امبولانس راو لے گا یا وزیا ہو ساما دا تھا بو جوڑو ان کیا تا پاتا راکا دے چینان لاکو سا یا وویشت کور قماندان صاحب پوشوام تزر لہا غزائی نا اوزا ساما دا قماندان صاحب آقا بہران اے مگاک تک تے دلائے خراب دی خدای امراسته وکا امراسته کبا ز قماندان ژوندی کبالی شا تنو ستا گوری زرکا امراسته وکا امراسته کبا خوزا یو شرط لرا که آغا می ژوندی که سچ زوائم تبا ما آغسی کبی تو سوائی ز قماندان خو کبالی شا آغا ژوندی کبا ستا غختن هم دانه دا
خو کته وای چې نا از دعا کومه نو تخبل پههګه تا څه نشی کیدلای ته هیڅوب نشی ژوند کولای سامادا زتا تا دا خبره ثابت ابا خو ته بده دې کار په بدل کې لخبل مان نه تیری یو ذهن بده پاکه به دې زړه نه بده د اسلام دین وباسه سما باندې بکېګه هیڅ کلم نه زه هیڅ کلم دا کار نه کوم زه تخبل دین نه ګرځم هیڅ کلم نه ګرځم زتا ته ډیر وخت نه لرم ما کوم اخلا کېګه زما غوښتنه ومنه زه نا لیلا غورځيږي په وروستۍ ضربې سره کار خلاصيږي داسې چې د نو وروستۍ ضربه ورکا زه بیرته راځم ډاکټره ته څه کوې بدبخته دا کار خلاصیږي د وروستي دوز درمل ورکوه ته په دې نه پوهېږې چې دا جلۍ مړه کېږي باس دی نور اما خوشکه لیونی سړی هغه پچکري تر اوسه پورې هیڅوک را نغلل نور نو تسلیمه شه نه یو ځل خو ووایا بس نه کوي زه د هغه خبره ومنه ما وژغوره ما وژغوره د زردش خبره ومنه ته دلوري بد خوب می ولید موري بد شکل سړیان می ولیدل او ډار شواب ما ډارې ګلوري وګوره زه دې څنګه یم ته هغه بد شکل سړیان بیا راشي ګوره لوري ما خودر ته خودلی وکنه کله چې دې داسې بد خوب ولید لمړی پاتګه کیلیون ته وګرځه او زوبلاه من شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم وایا دا کار مې لوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم آفرین همداسی همدارنګ د دې نورو سیاوزل قل اعوذ برب الناس ویا د هغه شیطانانو مختوریږي او رکیږي ته هم په بلاړ خو وړه آرام ویده شه آرام او راحت ویده شه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نا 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 قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس دا دعا کوي اله الناس ا دې ما شپته وختونه او دوه ورځې پیاد شوې دای زمونږ له کنټرول نه وېستله موږ باید زر تر زره مداخله وکړو او د حافظې دا برخې له منځه یوسو اته اندېښنه مکافه موږ باید لیکو فکر وکړو چې لیلا چمتو ده او ډېره ستړې شوې ده بیرته نشي راګرځېدلای چې بیا له زر د شر مخامخ شي ا دې ته بل پښکارې کوم دا څه چې دا نه چمتو والی ونیسه واخ کم دی تامر داروم بدبختا خوشبکه بشرفا داروم ما خوشکا
وژنم دې خوشی بچو سامر وکي دا سم کوي خوشی کوي اتا ته هر واځ جنگ کوي دیس میاو بشو غو نخلو ما زو بجنګي گئی مارانا الگ سامر وکي اواز نه هه مرانی دې کې یا کنه وژنم دې ته چا ته وصله دي سي علايشا ګډړه زستا قومندان يم مکو بارانا تاسو ټول بخیلان یوي تاسو ټول د زیلان دښمنان یوي هغه د خنزیر غو دې کاروي هغه وني شای وې باسای داسه مکو بارانا خوشی کې بدبختو ارام اوسه بارانا زستا قومندان يم تاسو ټول به ماته راښوي تاسو ټول bale چا دې درسا ته توای به شرفه دلګي مشر سر کې سو واشه لکه چې انجنی هم پیدا کړی دی ګوره زه درته وایم چې د دې کار پایله خنه ده سرتیریا سپګان احمد اتا دغه کوي منډکا سمنده ماتینا ماتینا زر کو پاسهګه پاسهګه ورور دره غای زر کو پاسهګه ماتو ګوره ماتا وښه ته باید له دې ځای نه وتښتې سمه ده زر کو وروره زر کا وا زر کو وسګه ما زر کا وا زر کو پاسهګه الله تعالی شرف درکاو وتختا کین جونې لاسه ورغله نو تماش نه زه چیرته وتختم ما پیدا کوي تا چیرته وتخته چیرته وتخته سمره پیدا مګه ما چې نه ماته وګوره اته بلوک ته لاړشه تسلیم شه هاندا سردار پرم یو قوماندان دی ها ها یو زړه سوانده سړی دی سمره ار څنګه چې وی هغه تاسو ته راځه خېکته مې اثر کا د انجونو حالات څنګه دی ډاکټره شکر دی په خو وخت کې را ورسېدل خکېږي قومندان صاحب قومندان صاحب شفا دی وی خوره قومندان صاحب خیر دې موږ د سازمان نو ساتای اندېښنه مکوي موږ تاسو ساتو تاسو کور نه می خبرې کړې نور نو سازمان تاسو ته نشو وایلای خدای دې تاسو ناراضي شي ګیدړانو ولې غوښتل چې تاسو وژنې هغه ځوانان چې لم سوالي غرور دی بولی هغه فشار راوړي تر څو خپل دین واوړي زه اوسمه ملګری اسلام دین پورې تړلې مسلمانان یو په مګې هم فشار راوړي چې خپل دین واوړو موږ یې وځو راوړو ډېر و وهلو خو بیا هم موږ خپل دین او پیغمبر ته خطر نشو مونږ وښه غوړل شو خو زمونږ ډېر ملګری دي چې هغه په غرونو کې ځورول کیږي د دې لپاره چې هغه سردشتي دین نه قبلوي د پیخي په ډول هغه وښني غرونو کې هغه ځورول کیږي غوړي چې وتښتي خو یو مغاره د قومندان صاحب زمون ټول ملګری په ډله ایز ډول ته باندې کړي څه ورته خوشی کړی دی اخکارا چې هغه بهرانه مګه تخته دلې خو خپل پاله هر عمر پرې خای دل تاسو شوې دي هغه دلته وو شاهینز مرای دلته وو در دروازې پورې راغلم در دروازې پورې راغلم هغه بهرانه مګې په شاهین سره کړې دي جلیلا
یا وزیاو مونگا باندیو پوشون قماندان سیب ساده وکرال جالیلا از ما دشاین ملگری پاله دی کم خبر ترلا سکه کم پالشتا قماندان سیب قماندان سیب او وایا چه مای پال پیدا که نا قماندان سیب آغه بحرانه مگه کورتش کرای زه غرزیلا پیدا کم پو بوکی دبوم قماندان سیب اندیک نما کوا حسانا که دزمک تال تا هم دنه نشی دی خدای پم راست سرا زه آغه پیدا کوم آغه انجونی سنگوی آغوی خکیگی جالیلا دلگه مشهور ملگریا زواب را که مهمه دا تا سوگی سڑه یا دا سنگا مانا پیشنی دلگه مشهور سومنا دیر وقت مصار یاو زای تیر که هی زایم زا داکتر داکتر او داکتر سنگه خیرات دی کارا دا چی لکه دی چرت بنده شوی گورا دلگه مشهور یاو زل خو خبری تا خواکشا پریکتی دازل حالات بدل دی گورا سدر دوایم گورا دلگه مشه زمایاو او رور ده حقا حقوی حقا مجنی حقا می بلوکتا ملیگا سردار کماندان ده تسلیمیگی اتا پر اکتیاو خسانه ای خیر ده خیر ده حقا لیمانی کماندان ده وای چه زمایاو رور ده لحقا را ده سما ساتو نو کیو بس ستاسه لکه چه هر وقت چرت بنده شی بیانو مونگ ندیم راستی گفت نکوی داکتارا ز سردار مارتیم زه ستا د ورور نه ساتنه کوم ډاکټره خو ته باید ماته دا ووایې چې لیلا چیرته ده لیلا چیرته ده هغوی په لیلا څه کړي هغه هغه قماندانه او اته خبرې وکړه هغه سره ته خبرې وکړه قماندانه که اجل پسې د خفه شوی نو راشه ګوره د غره موږکه تاسې چې هر سوري کې پټ شوی راته ووایئ مه ډارېږه د وژلو په وخت کې ډېر نه ځورېږي زرکا و لعنتی دا چه دی ڈاکٹرا چه دی تو قماندان تا جاسوسی کوی تا سوایا گیر قماندانا دا چه تا سوای پا حاغ پوهیگی اتا پا ما سفا کر کوی حاغ اخبار پا ما غاگو که ما خابرای لاز کنی ولی دا وای چی لیلا چرتا دا لیلا چرتا دا ڈاکٹرا ما تین ورک دای ما دا اوس ماتین مصیبت هم پیدا شو زه دلته د ماتین مسؤول یم زما یوازنی کار د ماتین ساتل دی هو زه د ماتین ساتونکی یم ته د ډاکټر ورور پیدا که جلیلا د ډلګې مشر لاس کې ونه غورځېږي امرم پر ځای کېږي قماندان صاحب موږ هم غره ته ځو مغاره چې نجونو ښودلې ده هغه لټوو هغوی د زردشتي دین د قبلولو لپاره خلک وژني جلیلا فکر کوم چې لیلا خور هم د زردشتي دین د خپرولو په مسله کې ښکلې وي قماندان صاحب زر کوای زو زیلان دی چم تو کرده دا هم داسه دا تیر یادونه پاک شوال نور روزان اسوار افتا کرنی تشکر قماندان صاحب قماندان صاحب داسې نجا غنجونو دروغ ویلی وي مغاره پاکه ده قماندان صاحب پاکه ده قماندان صاحب
هغه ځای هم ګورو زماریانو امر په ځای کې کومه داسې وندار ځای حسانه مامیشا هغه تیږې پورته کړئ سمه ده قمندان صاحب د زردشتیانو مقدسه ښځه چې اسوار ارتا نومیږي او موږ ورته په تمه وو هغه دلته ده په ګونډو شئ د هغې مخ ته سرونه ټیټ کړئ موږ مسلمانان یو پرته له خدای نه بل چاته سر نه ټیټوو خیر کی خدا ہے خیر کی خدا ہے وباسای نور قبرنا ہم لوٹ گئے دیدے کوم زے پاک دے ہغم زمو کو گوندے وے انسان ادا پو گونڈو شای سر نہ ٹیٹ گئے پو گونڈو شای پو گونڈو شای پو گونڈو شے بے شرفانو زرکا وے ہنا زرکا وے په ګونډو شای ودرېږه هغوی ته ووایه چې تاسو ورارته یې شیطان له دې ځای نه لاړ شئ لاړ شئ له دې ځای نه لاړ شئ شیطانانو لاړ شئ هغه ونیسئ بدبختو هغه ونیسئ زر کوئ هغه ونیسئ آرام اوسه زیلان آرامه وسا سامده زیلان سامده آرامه وسا رازه دی خواره شا لری شبت بخته آقا ونیسای ودریگا ودریگا زوانا له ورور سره مې ته خبرې وکړې ورور سره مې مډارېګا دلته راشه بختل ډل گئے مشرا دستا کار دے تو بیت نوے تختی دل جلیلہ زما استا مبارزہ اوس پایل شو ما خوشی کئی خوشی کئی تاسے لمانہ سغواڑے تاسے سوگے اوی سوگ دی اللہ تانا سغواڑی Ah
خلاص شو لوري آرام اوسا اوز داراتا ووايا تسوكي انوم دي سدائي ازنو پوهیگم پیاد من رازی ماتا دخپل مور دخپل خور نمو ووايا پیاد من رازی احس سوک میں پیاد نرازی احس شای میں پیاد نرازی تا آسوار آرتا ہے تا آغا مقدس تا خزای چا مونگ تا تا پتا مو تا مونگ لزان سرا دنیک مرغان زائی تا بیائی تا شایتانی خوشکا لرے کا آغا و نیسا خوشکا آغا میں بیا سنگا ڈارانے تا خوشکا سا خبر دا دینیال ورستی دوست پری اغیزه کرده ده حافظه پاک شوه ده موگ ده زرداشت لپروژه نه نشو تیره دلائی موگ ده جل مقدس خزه اعلان کرده ده کدا کار ونشی ده پروژه لماین زی لماین زی نزی ده اوتا یا ده ده لپاره چه ده جل استاسو ده خوخی لاره غواره که ابل لاره همشتا چه من کوله شو ده اغیه پا مغزو که او چپ کیک دو او ده کار که گی هر ستا چرتی آوی ویکا دینیال آغام دیر سر دی دیل پارا چه زدی عملیاتا چم تو والی ونیسم از دبایت مرکستا لارشم پلوم را یال وطنه که تالیگم تان دیخنا مکوا ماتینی راو را گیر کماندانا ماتینی وویلی لازد زر خوزاوا شا تا پیرا دارانو داروی سامالا دا پی بی کنده که واچه وی ازا برو گی ازا برو گی می شرفو اللہ زرده مورا دیگه بای ای آزانه گورو ای در جوش بنده ای بی مرشو وی دازه خوابم سادی ڈاکٹارا دے حالک پسی تے ڈیر کر جے ڈاکٹارا بد باغت دے حالک دے مورور دے ازا مورور دے مرور جانا ماہر کے چیز تاتا دے بٹانے تڑل بن گیا چیز تاتا گیا دے بٹانے تڑلے ساکتا نہ دی دیدے بٹانے تڑل دیرا سانا دی اورانا اورور دل تانا زارشی ازنا سواب نا رکھا وے آگر کمان نالا نامر شماید آئے دا مڑا چی دائے دا زما ورور دے بند بغتو باتی دے باتی بند بغتو اوز خود ما ورور لانو مڑ شو اتا سے مانا دے ورور سادا ولاد تا ماتے مرکا مائی ہاں مانکو مالے بغرور کرمان کو آن گیرا دا زوان آن مالے مڑا کی گی از مورور مالی مرشی باید باقتو از مورور مرشو اوانگو ریز خبری که اومر تس وایم خواه آقای ناوری او مرشو مای اوانی هر سک منا گیگی از مورور مالی مرشو اوانی مرشو از مغزور سنائی اوالی پا دیگر دکیو امانگ مالی اقبال کلی نرم ہوا تو امانگ مالی اقبال مائی زوگی دک مانی کبو کتم پختونا تا دوام ورکنو واشل کیگی ڈاکٹرا
مارانا ته ناروغ یې چې زه در وغوښتم. ما ته وګوره، ته لاړ شه، آزاده هوا ما واخله، زر کوه. زه ناروغ ماروغ نه یم، زیلان ته په اندېښنه کې یم. د زیلان کار خلاص شو مارانا، عقل یې له لاسه ورکړ. که خپل عقلان بېرته لاسه راوړې، کومه ګټه نه کوې، له هغې نه رباط جوړوې. ډاکټر ما له دې ځای وباسه. بارانا ما خوشې کړه، زما درد ما ته بسنه کوې. څه درد لرې ډاکټر؟ بارانا دوی زما ورور ووژه. بارانا دا خو لا کم دي، پلار مور ورور خور ټول دې وژني. موږ په کومو هیلو سره دې کار ته راغلو؟ زموږ حالت ته وګوره ډاکټره. ګوره، ته تر ټولو ښه پوهېږې چې یو چا سره مینه ولرې او هغه له لاسه ورکړې څومره درد لري. فکر یې اوس هم زیلان ته دی، خپله مینه ژغوري. او واخله بارانه، زما د وسې همدومره پوره ول، نور ستا خپل کار دی. زه نه پرېږدم چې هغه ستا شي. دا انجونې چا وژلې دي؟ موږ غواړو چې پوه شو روان دي. دا انجونې چا وژلې؟ دا د ډلګي مشر له امله رامنځته شول. لومړی بریدمن امر ته لارښوونې کوي. حالت یې څنګه دی؟ ما خپل کوشش وکړ، خو ګوره، دا عسکر کېدای شي مړ شي او یا هم معیوب شي. داسې هیڅ هم باید ونه شي. دا دولتي روغتون دی، دا ځای ټټفن نه دی. موږ بل فرصت نه لرو ساندرا. عسکر په بلې پېژندپاڼې راجستر شوی. همدارنګه فکر نه کوم چې د عسکر لټولو لپاره څوک راشي. ډیر سر باید له دې ځای خلاص شو ډاکټره. دا د ناروغ حالت پورې اړه لري سندرا. د دې عسکر له امله ته ځان ته ستونزه جوړوي. سمه ده، سمه ده ډاکټره. قمندان صاحب، زر تر زره فابریکې ته راشه. ما زو ته د قمندانه درته مې ویل راشه. ساندرا پوښتنه مه کوه. پیره داره، ما ته اوبه راوړه، ما ته اوبه راوړه. چغه مه وهه، دا دې راوړه مې. واخلا وڅکا. ما ته وګوره بدبخته، دروازه خلاصه کا، کنه نو هم دلته دی وژم. حالت ګډوډوي، زیلان تختوي.
کمانډان وتښتید. بریدو شو، خاصو د خپل ځایونو ته لاړ شي. حاله زرکوي. زرکوي ځایونو ته لاړ شي. وسلې راوړئ. دا خو ګورې ډز وکړ. زرکوي. هغه ماته پیدا کړ. بارا کمانډان وتښتید. د څه وای بدبخته. موزي ونیسه. حاله زرکوي. زرکوي ځانته ورسوي. جیلان راځه چېدو. باران چیرته دی هغه پیدا کړئ باران جلال تخته ولیدا هغه راځل پیدا کړئ رضا خدای پوهیږي چې په تا باندې ورڅ کول رضا زیلان زه زیلان یم هو ته یې بدبختی زه و تخته زه چیرته لاړه شم زه چیرته لاړه شم ته خپله پوهیږي هر چیرته چې زه لاړه شم زه ورکه شم زه و تخته زرکو مودریګه و تخته مودریګه هغوی را روان دي تا وژنې و تخته زیلان ما تخته و درېګه و درېګه زیلان و درېګه چیرته زیلان زیلان ته چیرته زیلان د چیرته و تختوله هغه ما نه ده تختولې رښتیا وای بدبخته زیلان چیرته ده زه تا وژنم بدبخته ته څوک یې چې په ما لاس پورته کوې ها ما خوشی کوم خوشی میکوي خوشی کوم خوشی میکوي هغه بوزي زرګاو مخیشه دلته څه خبره ده؟ زبابي درازیل جاسوس زیلان و تښتولا څه وای سرتیریا څنګه کېدای شي لوبه مکو روژا زیلان تا تخته ولی لږه شه بارانا دا دلته سره روان دی دې رازل زیلانو تخته ولا هغه جلی دلته نشته قومندانه څه دا هم دا اوس نظارت خانه کې واچوای بوی زای دا سه بیغمه بیغمه مدره کهی زیلان پیدا کهی مخکشی سر تیرو زر کوای آقا ولی چه وحی چه وحی دا ولی چه وحی لکه چه لیوانه دا رازی رازی افسوس هغه تروس ځوان وو د علم سوالای وو غرته به ولای وو چې پوه شي کومه ګټه نه رسېږي سم دلاسه یې وژني هغه یو سم دینداره مسلمان وو څه ته چې اړتیا وي هغه سرته ورسوه ته اندېښنه مه کوه جلیل وروره خدای دله ته راضي شي زموږ ټولو نه جلیل وروره زموږ ټولو نه هغه لیلا خور نه ده ها لیلا خورې لیلا خورې لیلا خورې بوتان شیرو او سرکسی وجل کتا هم پیدا کینو وجنی دی اغا انجونه ام پیدا کری و مغاره کچی کم انجونه خاخشوی و اغا ام پیدا کری سازمان تیولوی زیان ورسو ده خالکو پا ورانده سازمان یاولوی از در باو خوارلا ده اغا دلگی مشیر مصیبت نباید زر تر زر زن خلاص کو سندرا تاسی پلان لاریک مندن سیب آقا اسکار نده مر شوی ساندرا شاین خی؟ بوهیگی گوری قماندان سیب شاین نده مر شوی
تا آغا پی اوزائے کے اسیر ساتے امدا سے گنو ساندرا کڈل گئے مشر لدے خبر خبر شی ستاو جلو تا نرازی رازی قماندان صاحب رازی فدام کلوی گی دبام آغا واجن ساندرا آغا بس سنگ خبر شتی شاین واسر دے مندان بای ورطوائی اواز ده بلوک پنه زارت خانه که اوه خزاده زیلی کم آغلی ساندرا لیلا خوری لیلا خوری و داریگا و داریگا لیلا خوری لیلا خوری تو بالی لما نا تکتی زده ونا پیشندم لیلا خوری تسا کمی لائلہ دا جائے پسال دے دیران ترے جوڑ شاوائے زلار شا جرور آخلا دا جائے پاکا زرکاوا دا ستا قماندان لے گلائے دا ضرور والا سوکی ما لما نسخواری زوالی تانشون پایدا کوای لیلا تا چیر تا لیلا کماندان صاحب څه خبره ده په نظارت خانه کې چې کومه ښځه ده هغه تاسو ته کوم مهم خبر لري تاسې غواړي اظهارات لرې ووایه اورم هغه خاین رزیل بې شرفه ادریس زه پرېښودم خپله لاړ اصلي خبرې ته راشه مېرمنې درته وایم خود به ونه منې چالاکی نه منم ستاسې یو اسکر روک نه دی کماندان صاحب نومې شاهین دی ته له کوم ځایه پوهېږې کله چې ادریس په مخابره کې خبرې کولې ما واورېدلې هغه اسکر د سندرا په نوم لیوې جاسوسي سره ده که ځای درته معلوم وي زر یې ووایه توبه توبه دا لیلا خو لیونه شوې ده درګای مشه زه یم یهودیاو زه هر کوه ځواب راکړه قماندان صاحب ما هم غوښتل چې له تاسو سره خبرې وکړم جلیله شاهین ژوندی دی سندرا جاسوسي سره ده د هغه ځای معلوم دی قماندان صاحب هغه جلی شاهین ولسوالۍ کې په پخواني امام کې ساتي پوه شوم قماندان صاحب تاسې شاهین ماته پرېږدئ قماندان صاحب لیلا خور می پیدا کړه الله الله دا څوک ده الله الله دا څوک ده په دې څه شوی دی دا خو لیلا ده لوره
لوره لایلا پتا سے شوی دی لوره لایلا دا سے نشی کے دا جلیلا لایلا څنګه تا ویشل شي او والله چې زه هم پونه شو قوندان صاحب حالت دی لیوانی انا غوندې وو په دې کار کې کومه خبره شته مخکې له دې نه چې په هغې کوم مصیبت راشي د ابراهیم بابا کلي ته لاړ شه لایلا خور پیدا کا سمه ده جلیلا زه هغه کلي ته ځم ته شاهین ته ورشه پوه شو قماندان صاحب راځئ ښځو زر کوئ هله زر کوئ سمه ده لږ پاتې دی زر لاړ شئ ورک شئ داسې نه چې ډلګی مشر تاسې دلته وګوري زر کوه پدې چلې څه شوې دي زه څه پوهېږم زه ماین پسې ګرځېدم بې هوښه مې پیدا کړه تر دې ځایه مې له ځان سره پخره راوستله ته مه ودرېږه زه لاړ شه سردار ته خبر ورکړه ته رښتیا وایې مېرمنې د خدای په مرستې سره زه هم هغه پیدا کوم چې دوی یو بل ته ورسېږي دا موټر دې هغه کې دړې ده هلکانو تلورو خواهو تا پامنی سای امرم پرزکی خماندان صاحب ابراهیم بابا ته خیه خیم زویا خیم پاسمان ملت اول خود دلتا پیدا شوی زویا لیلا مونکره ده مون هم حقیب سیر اغلیو بابا رازه چی زو رازه زو نو نو تاسو وایت یو بلتا ورسه گئی زرکوا رازه ملگریو تا هم رازه موتر تا پردشه زه خدای نه شکر کوم رازه سردار زویا رازه لیلا ته ښه یې لیلا کومه پیښه پرې شوې ده بې هوښه مې پیدا کړه له کوم وخته چې راوسته بې هوښه پرته ده لیلا سترګې دې خلاصې کړه زه راغلم لیلا لیلا اسکار چېرته دی بهرنۍ ګیدړې داده اوس دوتا باشوی ډلګی مشره لیلا لیلا سترګې دې خلاصې کا زر کوا سترګې دې خلاصې کا لیلا ته ښه یې نور نو وژغورل شوې وژغورل شوې شیطانا مانه لرشا زنه سنگ نمی شیطانا لیلا ما پریدا لیلا لیلا زیم سردار تو شیطانیه لیلا وداره گا لیلا وداره گا پریدا لرشا لیلا خوشکا خوشکا لیلا
آرام اوسه لایلا. صبر وکړه لایلا.